بسم الله الرحمن الرحیم. ها پرون مونږ په ډیسکشن کړو په مایکروسافټ ایکسل باندې او مونږه سپریډ شیټ سلیکټ ډیر ذکر کړو چې مایکروسافټ ایکسل دا یو سپریډ شیټ دی او ورک بوک باره کې ورک شیټ باره کې او هغه نه پریویس ډے باندې مونږه ډیسکشن کړو د ایکسل انوایرنمنت هم درته ما پریکټیکلی خودلې وو. نو هغه انوایرنمنت دلته په بوک کې تاسو ته ورکړی دی چې ورکینګ وذ مایکروسافټ ایکسل چې د دې کوم ایکسل چې کوم سټرکچر دی هغه څنګه یې نو from program, click on Microsoft Office program Excel. You have the option to select a blank document, opening a recent document, or choose from a template. چې کله تاسو MS Excel program open کوئ دا start button باندې کلیک کوئ دا پروسس دی. ٹھیک شو کنه څنګه چې تاسو 13 ورځ کړی وو. Blank document is selected by default. Default به تاسو یو book 1 کولو شي book 1 program ټیک شو کنه ایکسل به کولو شي سپریډ شیټ پای کې به book 1 یو فایل وي بای ډیفالت. نو دا غ انوایرنمنت او دی باندې ما تاسو خبرې کړې و چې د کنټرول بټنز وي دی ایریا ته وي ټایټل بار ګوره دی ته وي دا بر درې بټن دي دا کنټرول بټنز دي بیا پسې دی ټایټل بار دی بیا دلته کې چې کوم دی د کویک ایکسس لانچ بار وي سنمونه دلته نه دي لیکل خو مال ته ویلي دي ټیک شو. دا ورپسې بیا دی ریبن نو دی ریبن کې بیا دی د ټیبز ورینې د ټیبز ته به چرته نوم لیکلی لاندې به لیکلی مې بي دلته کې بیٹی اینی دا دی ته ټیبز لیکلی دا فارمولا ټیب دی ٹھیک تا. بیا د ایریا ته وګوره نیم باکس وای بیا سیل ایڈریس دی بیا اکټیو سیل دی چې په کوم ځای دی کلیک کړی دی ته وای د 1 2 3 چې پلی کړی دی ته روز وای دا ای بی سی چې پلی کړی دی ته کالمز وای ټیک تا. دا رنګ دی ته وای ورټیکل سکرال بار دا چې دلته کې د سکرال بار ښکاری دی ته وای ورټیکل سکرال بار او دلته کې چې کوم د سکرال بار ښکاری دی ته هاریزونټل سکرال بار وای ټیک شو. دا غرنګي زوم بار او پکې لکه څنګه چې ایکسل ز کولو کوم دلته به کلیک کې دا به سٹارټ پروګرام کې دغه دی نه ودا کولو شي ٹھیک شو کنه. دا زوم بار دی ته زوم بار وای ته ورټیکل سکرال بار وای ته هاریزونټل سکرال بار وای ټیک شو کنه. ته سیل ایڈریس وای ټیک شو. ته جی فارمولا بار وای ته اکټیو سیل وای چې په کوم ځای کلیک کما ټیک شو. دا سیل ایڈریس دی دا ټیبز دی دا ټایټل بار دی دا کنټرول بټنز دی دا کویک ایکسس لانچ بار دی دا افیس بټن دا روز دی او دا پکې کالمز دي دا روز چې دي 1 2 3 دا روز دي او ا بی سی چې نو دا کالمز دي ټیک شو. بیا چې کوم دی شیټ باره کې خبره کړې دی ته شیټ ټیب وای یو شیټ ته چې کوم دی نو شیټ ټیب وای شیټ 1 شیټ 2 شیټ 3 ټیک شو کنه. نو دې ته موږ شیټ ټیب وای بیا پسې هاریزونټل سکرال بار هاریزونټل سکرال بار دا دی دا دې ته هاریزونټل سکرال بار وای چې ایکسل اخوا دی خو موف کې پی ټیک شو کنه. دې ته وای هاریزونټل سکرال بار او یو دی ورټیکل سکرال بار دا دی چې لکه برا لاندې والا ټیک شو چې په موز باندې دا بر لاندې د ایکسل دا دغه چې دی سیلز موف کې ښه. دینه پس چې کوم دینو مایکروسافټ ایکسل ریبن د ریبن باره کې خبره کړې ده. دا ریبن دی په ریبن کې موږ سره ټیبز وینو دی ټیبز کې بیا ګروپس وي هغه کې بیا کمانډز وي ټیک شو. لکه اوس مثال په تور باندې دا ټیبز دی فارمولا ټیب په دې کې بیا چې کوم دینو یو اوس دا الاینمنت ګروپ دی دا فانټ ګروپ دی دا کلیپ بورډ ګروپ دی دا نمبر ګروپ دی دا مې ته ویلیو کنه او بیا په هغه کې خپل انډیویډوال کمانډز دي د کې اوس ویلي دي the cell height and row width can be adjusted from the format drop down menu. Similarly, border of the table can be applied with the border command. لکه دلته کې اوس دا یو دوه کمانډ درته ویلي دي لکه ان کیس زمه چې کوم دی د سیل height او width set کوما نو زبر چې کوم دی چرته راشم وی دا به د کوم ځای نه ایڈجسټ کیږي فارمیټ ډراپ ډاون مینیو فارمیټ ډراپ ډاون مینیو کې وګوره فارمیټ څه شو هوم کې دی او هغه کې دی دا دی فارمیټ اینی دا دی ګورې نه دی کې دی فونټ الاینمنت کلیپ بورډ دیز نه مونږ ایڈجسټ کولی شو ټیک تا. لکه ته ډایرکټ چې کوم دی په دې ځمانه راولې ګوره دا نو دیز نه مونږ یو سیل موف کولی شو د له سایز غټ کډیلا ټیک شو. دیز نه ګوره دا دوه غشي غونډې راشي کنه نو په دې باندې کچاري تاسو دلته کې ودروي او په هغه باندې تاسو موس دا دوه ایرو چې شو کې په دغه من دی عام ځای کې د سینې شو کېږي چې کله د ایج باندې ودروي د دوه سیلونو نو الته کې به د دې دوه غشي جوړیږي څنګه چې په کتاب کې ورکړی دی دا ټیک شو. نو دا سیل دا ویټ زیاتې ټیک شو کنه او دا بل چې نو د هایټ زیاتې لکه هایټ او چتوالی ګورینې لکه اوس مثال په تور ته چې د 1 د پارل سپیس زیات کې دی زینه دی پور دا ایریا زیاته ټیک شو کنه
صحیح ده. کوي چې د دې لپاره یا دې لپاره زیاته کا نو ګوره دا پکې منځ کې وړو کې سیل پاتې شو او دا زیات شو او دا زیات شو دا سي ایڈجسټ کول شي دا ټیک ده. نو د دې ایڈجسټمنټ تاسو دې نه کول شي. can be adjusted from the format tab menu down. Similarly border of a table can be applied with the border command. لکه اوس مثال په تور ما دلته څه ولیکل دلته مې ولیکل مثال په تور باندې serial number بیا مې ولیکو name بیا مې ولیکو father name بیا مې ولیکو father name ټیک شو او دلته مې ولیکو 1 2 او 3 ټیک شو او نوم مې ولیکو مثال په تور باندې جمال بل څوک دی الیاس بل څوک دی مراد ټیک شو دا نمونه مو ولیکل او فادر نیم مثال په تور باندې جمال فادر نیم عبدالعزیز ٹھیک شو الیاس شفی محمد ٹھیک شو شفی محمد ٹھیک شو او دای بل مراد اختر حسین ٹھیک شو اختر حسین ټیک شو دا نمونه مو لیکل فادر نیم. اوس زمه ما چې دیتا داسې دا ټول به سلیکټ کې دیتا ویم چې زه بارډر واچوم نو دلته کې ګوره په دې فونټ ټیب کې دلته کې دا دی د کې دی بارډرز نو ست یو طرف ته لاندې طرف ته بارډر چې ټاپ باندې چې لیفت طرف ته چې رائټ ته چې نو بارډر آل بارډر نو آل بارډر واچو ګوره نو ټول طرف ته نه دا کر لې تر راته وکړه لکه بلاکس ونته کې لاینونه وته واچول کته چې دا لاینونه لګ داسې لګ پرومیننت ښکاری یا غیر چاپیرته یو ډبل لاین وی ګورینې نو ډبل لاین ونته تنه تو ټیک ته کنه داسې ټیک شو نو دې ته وای بارډرز که تاسو د دې را سایز ایڈجسټ کوئ چې ته چې د دې را سایز چې دا خو ډیر غټ دی دا ټول ایڈجسټ شي نو ته په دې ځای په کلیک چې په یو ځل وشي په دې کارنر باندې او په دې ځای باندې ډبل کلیک یو ګور اتوماتیکلی ټول یو رنګ کو او ته چې دې طرف تم دا ټیکست سره اتوماتیکلی ایڈجسټ شي نو دې طرف تم کلیک کنه ټول یو رنګ په یو ځل باندې ایڈجسټ شو ټیک شو کنه زبا یو بیا یو ځای کې ټیک تا کنه او بیا به چې کم دین نو دا اتوماتیک چې کم دین دی ته وی اټو ایڈجسټمنټ چې هغه باندې موس راولي او ډبل کلیک کینو دی به ډایرکټ ایڈجسټ کی ټیک شو کنه نو دی ته وی اپلایډ وذ د بارډرز کمانډ بارډر کمانډ په اپلای کو نو هوم ټیب او دی کې چې کم دینو تاسو بارډر کمانډ او دا بل سو ټیکست دا کالم سایز او دا ویډث دا ټیک کولو ټیک شو دومره بس ک نور وکما ها نو زه په دې باندې تاسو لږ پریکټیس وکړئ او نور به ان شاء الله ور سره ګریجوالي مونږه کور کوو ها ثانک یو